والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ورور دا سوال کرده ده وی دا خزی پا خاون سم رحب ده و دا خاون پا خزی سم رحب ده. جواب داره سورة بقره که اللہ تعالی فرمائی لی ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. دی بی بیانو دا پارم حقوق دی بشان دا اغی حقوقو چه دی خاوندانو پا بی بیانو دی. دی بی بیانو دا پارم حقوق دی لگه سرنگی چه دا خاوندانو پا بی بیانو حقوق دی. هنا دومره خبره داره چې وللرجال عليهن درجه او سړو له الله تعالی په زنانو باندې یو درجه ورکړې ده. خو الله تعالی فرمایلی دي بالمعروف د عرف مطابق. بالمعروف چې دی نو یو دوه معنی راځي اکثر، یو داره د عرف او رواج مطابق، دویم داره د شریعت مطابق. خو دومره خبره داره چې د عرف او رواج به د شریعت نه خلاف نه. نو دغلته کې علماو لیکلي دي چې عرف له په دې کې غټ اعتبار دی، زمانې له په دې کې اعتبار دی، او د سړي وس او طاقت له په دې کې اعتبار دی. د غریبې کورنۍ چې دی نو هغه به د خپل وس مطابق کپړه او لباس او خوراک ورکوي، او د مالداري کورنۍ هغه به چې دی د خپل وس مطابق او د عرف او رواج مطابق خوراک ورکوي. لکه د نبی علیه السلام په زمانه کې به چې صرف کور کې کجورې پرتې وې بس دا خوراک، صرف د وربش روټۍ مې علاوېده بس دا کافي وه، له دې سره به چې دی ترکاري مرکاري نه وه. نو اوس به یو سړی د وربش روټۍ راوړي او بیبي ته به وایي که دا خورې خوره او ترکاری لازم نه ده، نه دی عرف له اعتبار دی. دا خبره ده. او نبی علیه السلام نه یو صحابي تپوس وکړل ویل یا رسول الله ما حق الزوجة على زوجها، د ښځې په خپل خاوند څومره حق دی؟ نبی علیه السلام ورپته وفرمیل ان تکسوها اذا اکتسیده، ځان له چې کومه نوعه لباس اچي هغې لم ورکوه، لکه که ته مالداره یې نو د مالدارۍ مطابق، که ته غریب یې د غریبۍ مطابق. ته د کومه عرف او رواج لباس اچي نو د هغې عرف او رواج لباس دې بي بيانو له ورکه، او ته چې دې په دې باندې خوراک خوروي کوم چې ته ځان له خوروي، او ولا تضرب الوجه په مخ گزار مه ورکوه، ولا تقبح داسې ورته مه وایه، لعنت پرې مه وایه، قبحك الله مه وایه، الله دې غرقه که تباشي دا مه وایه، او ولا تهجر الا في البيت، او جدایي دې مه کوه مګر په کور کې دننه. دا نبی علیه السلام یو صحابي ته فرمایلي وو، مسند احمد کې دا روایت راغلی دی. او نبی علیه السلام فرمایلی دی چې زنانه چې دی نو سړی د سړي حق په زنانه داری چې د هغې خبره به مني او د هغې خدمت به هم کوي، د هغې خبره به مني. خدمت شته که نشته په دې کې اختلاف دی د علماو، صحیح دا ده چې خدمت به هم د خپل خاوند کوي، ځکه نبی علیه السلام فرمایي که چرته ورته دا خاوند حکم وکړي چې د دې کاڼې نه د دې غر نه کاڼې دې بلته وړو د هغه دلته راوړه، نو وایي دا به مور له ومني. او وایي که ما ویلی چې یو انسان بل انسان ته سجده وکړي نو لأمرت المرأة ان تسجد لزوجها، ما به حکم کړی وو چې زنانه دې خپل خاوند ته سجده ولګوي. دغه رنګې نبی علیه السلام دام فرمایلی دي په دغې حدیث کې چې یو حق یې دا دی چې کور ته به نه راولي هغه کس چې دی بدګڼي، اگر که خپلوالی ول نه دی. بیا چې دی نو د سړو په زنانو باندې یو حق زیاتی دی، هغه کمه دی؟ نو هغه چې کومه ولایتونو سره تعلق سرتي ولایات، لکه مثلا مشری ده، قاضی کېدل، بادشاه کېدل، جرنیل کېدل، مجاهد کېدل، جهاد کول، او دا خبرې چې دی نو دا په سړو باندې دي. الرجال قوامون علی النساء، سړي چې دی دا حاکمان دي په زنانو باندې، دا هم د قرآن آیت دی. وبما انفقوا من اموالهم، او د دې د وجې نه چې دوی خپل مالونه خرج کوي نو خرچه به خاوند ګټي او په ښځه به خوروي. دا بعضې حقوقو چې ما ذکر کړل. وبالله عز وجل التوفیق، والله تعالی اعلم.